سمره عمرونه چې الله مقرر کړی و غیر تقسیم کړی دي بس. او هغه وخت کې رب العالمین دا فیصله کړی دا چې دا ځمکه او دا اسمانونه او دا کائنات او حصم لا پیدا نو. حضرت آدم علیہ السلام چې کله رب العالمین پیدا کړ داغه د شان داغه د بچی راوستل د سرو میګو په اندازه واړه واړه مخامخ و تودرول. آدم علیہ السلام د الله نه تپوس کوي، الله من ها اولا اذا سوک تی ربا. الله فرمایل دا ستا بچی دی، ستا اولاد تر قیامت پورې چې کم پیدا کیږي داسې نښې پکې الله مقرر کړی وي چې آدم علیہ السلام پې جنګل وکړه چې دا ښکلی دی، دا بدرنګ دی، دا روغ دی، دا رنځور دی. نو اولاد چې د سړي بعضې رنځور وي نو دا پلار پې خفه کیږي. نو آدم علیہ السلام زړه کې خفه شو چې الله دا بعضې پکې رنځوران دي، بعضې ګوډیان شلیان دي، بعضې خشته نه دي، ښکلي نه دي، بدرنګ دي، دا ولې؟ وی رب هل لا سویت بین عبادک، الله ته دا خپل بندگان دي یو شان ولې نه پیدا کول؟ داسې نه وي چې زما دا بچي دي یو شان ولې نه پیدا کول، که زما بچي دي خو ستا بندگان دي. نو الله دا خپل بندگان دي یو شان ولې نه پیدا کول چې ټول روغ وي، ټول خشته وي، اس عیب پکې نه وي؟ الله یو ډېر خشته جواب ورکوي، وی دا دې دپاره چې دی زما د نعمت شکر ادا کړي. که ټول یو شان وي چې روځي نو چا ته دا خو چې شپه راشي نو خلکو ته دروځې قدر معلوم شي که نه، چې تیاره نه وي د رڼا قدر به چا سره د کوم ځای نو. یا چې سړی بیمار شي نو د روغ صحت قدر ورشي، که بیماری نه وي چا سره د روغ صحت قدر به کوم ځای و؟ دا خو چې مرګ راځي د جون قدر شته، که مرګ نه وي د جون قدر به کوم ځای و؟ نو دې دپاره مې دا فرقونه پیدا کړي دي چې دی زما د نعمت قدر وکړي، شکریا ادا کړي. کم سړی چې هغه په یوه سترګه ړوند دی، که هغه د دواړو سترګو نابینا ته وګوري نو دې به وي زه شکر دی، یوه خو سترګه مې معذوره ده خو شکر دی چې په دواړو ړوند نیمه، که دواړه مې معذوره وي بیا به مې څه کول. او چې کم په دواړو معذوره دی هغه وایي چې یاره سترګې خو مې نشته، شکر دی خپې لاس مې روغ دی او دسمات یې ځای له خو پخپله تلی شم، پرتوغاخ ځان له پخپله تړلی شم، د بل د متازی د بیجابۍ نه خو الله خلاصې مه، که لاسونه مې شل به څه به مې کول. هر چا کې رب العالمین رونو داسې یو نعمت خود دی که د ځان نه لاندې ته وګوري د الله د نعمت قدر به وکړي، او که د ځان نه پورته ته څوک ګوري نو دنیا کې هیڅوک به هم بیا شکریا ادا نه کړي، ځان نه بره ته به نه ګوري. خواهشات په یو ځای ودرېږي نه، هر څومره چې سړي ته نعمتونه راشي د ځان نه بره ته چې ګوري نو هغې پسې ارمان به کوي، چې د هغې نه بره ته ګوري هغې پسې ارمان به کوي. که د الله د نعمت قدر ته ګورې لاندې ګوره، ځان نه لاندې ته وګوره چې تا کې یو نعمت شته او دا بل سره نشته، نو ته به د الله د نعمت شکریا ادا کړي. او بیا موږ له چې الله کوم عظیم نعمت راکړی د ایمان غوندې وایې دا د کافرو شته نشته، دا څومره لوی نعمت. او بیا د یو عظیم پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتیان موږ جوړ کړو، د مسلمان ملک کې پیدا یو، مسلمان مور او پلار نه پیدا یو، مسلمان وطن کې پیدا یو، که موږ امریکا کې پیدا وې، جاپان کې پیدا وې، په روس کې پیدا وې، نو موږ به مالدارو، شکلونه به مخشته و، خو چا به خدای نه منه، چا به بت ته سجده کولې، چا به گوتم بت ته سجده کوله، چا به عیسی علیه السلام ته د الله زوی وې. نو د مسلمان وطن کې او مسلمان مور او پلار نه او مسلمان قوم کې الله پیدا کړو، نو الله کلمه را نصیب کړه، قل لا تمنوا علی اسلامکم بل الله یمن علیکم ان هداکم للایمان. الله وی وی زما غټ احسان قبول کړه چې د ایمان دا نعمت بستا په داړه کې چولې دي، پام کوئ په مې احسان روانه لوي. نو وی دا فرقونه مې ځکه پکې جوړ کړل چې زما د نعمت قدر وکړي، شکریا ادا کړي. چې آدم علیه السلام وکتل دې بچو ته
نو دا چا دا تندو نا پکی ریری اوچتی رناگانی و شغلی خطی اللہ دا پکی سوکتی ویداستا پا امت کی انبیاء دی پیغمبران دا ہدایت رناگانی دی وی دا یو کس دا تندی نا ریر اوچتا شغلا و رنا خطا ویدا سوکتی ویداستا یو نوسی دی داود علیہ السلام نم دی اللہ عمر دی سمر ور کلی دی ویش پیت کالا نو حضرت آدم علیہ السلام تا اللہ خپل عمر خولو چستا بزر کال عمری دو چی اغا خپل عمر تاو قتل چی دا ما خو زر کال دی او دا داود علیہ السلام دا عمر واری دل چی رد خوش پیتا کال دی نو چی تا شپیتا و چی تا زر او تا ریر لک کارشو اللہ دل خود ریر لک عمر مقرر کردی دی وی گورا دیکی با خبری نکو دا دا ما فیصلی دی دا عمر لگوالی و دیروالی یو اللہ سر دی باز حس سوک پی خبر ندی چا تم النوی او نی پی سوک خبر کردی دی نی پی فرشتی خبر دی او نی پی انسانان خبر دی یو اللہ و قد اللہ سر بندگان خوخی و غیر پی پوی کردی پی فرشتو که اغیر علمم اللہ سر دی بل چا تا پتہ ندگی سر بازی فرشتی پی خبری کم چی دا مور گیڑا که ماشوم پیدا کی گی فرشتہ تی تپوس کئی حدیث کے رازی اللہ دا بن ایک بختی کے بدبخت بھئی ڈوڑے بس عمر خوری عمر بے سو نئی اللہ وطوئی دا مور گیڑا کے لا پروت تے لا روح پکی واچو لشو امور گیڑا کے پروت تے دونا با ڈوڑے خوری دمر با گردی دونا بے عمری او دا بن ایک بخت و بدبختی وکل انسان الزمناہو طائرہو فی عنقہی ونخرج لہو یوم القیامت کتابا یلقاہ منشورا اگا اولی کی پدا غارا کی ورطوروا چے یا لوح محفوظ کی کہ اللہ دا چھ عمر لکلے دے وکم فرشتے التا موجود دے وغوی دا لکل کئی اگی تا با پتائی خو رازداری دا رازداری انسان تا پتہ نہ لگی انسان نہ دے خبر ما تا پتہ نہ لگی تا تا پتہ نہ لگی چھ دا فلان کی سون عمر دے وفلان کی با کل امری یا اللہ تا پتہ دا نو ویدے کی با خبر نکو اللہ عمر ایڈیر کم دے وی بس دا ما فیصلہ کردے دا اللہ درخواستو کم لگولا زیاد کے وی دا قسی با نکو نا زیادی گی وی خاک ازد اخپل عمر نلگور کم انتا وزا کدا استاورا دا فیصلہ دا استا با گوری کمی گی دکا عمرو نما تقسیم کردی دی لکا یو سلی یو زر روپے پا خلکو تقسیم کی جدا زر روپے پا دی خلکو تقسیم کا یو لسل ورکی بل لپنزوس ورکی نو کدا سلو والا ہوئی چیزا پنزو سو والا سر خو لگی دیو لگا زرد اخپلو نور کم نو ابا ورکی خو اغا زر نزیادی کی گی اغاو مغدی کاغا یو یو لسل پا زی اغا طولی ورکی ابل بلا ورکی ابل بلا ورکی نو اخپل میں اس کی تب بدلی باوشی خو چی کمی زر روپے تقسیم والا ورکڑی دی اغا پی نزیادی کی گی اغاو مغدی اللہ چی دا عمرو نو کم تقسیم کردی دی اغاو مغدی اغای زیادی کمی نکی گی کتا ورکی ورکی خوستا با کمی گی وی خرب بے زیدہو من عمری اربعین سنہ زمان دا عمر نا سلوی قردور کا مو توبخ سلوی قلل لری واغت اخپل دیر کاری چی زر کالی زیر سلوی قپکی جنگا گو نرے دا با دیدل ورکو دیر خشتا بچے دیر خدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی کل آدم علیہ السلام دنیا تراکس شو دا عمر سلسلہ شو روشوا او گلی روان شوا نو عمر خو اپختانوی لکہ دا بات تیرے گی گنا واقعی سالی سوچو کی اخپل مخ کے جند ما شموالی رایات کا نو تا تا بڑیر نزدیخ کاری ادا بالغوالی جند رایات کا دیر نزدی برتخ کاری ادا کویدن او دا وادا غتین در رایات کا نو تا بیگنی پرون دارسو شوید دارسی دا کنا اس پتا سالی تا نلگی یا وقت کی مونگ ما شمانو او پدی ازمک نزمک بم خلپو سے کولی تختے برا سر لاس کے وا او سکول تا بتلو سپارا با لاس کی و جمعات تا بتلو علاقہ دادا سے والا کچی پرونی سمر زر پتے زید عمر روان دے او منگ سوچ کے بالکل نیو یو یو سکن قیمتی دی منگ پی سوچو نکا یو یو منٹ قیمتی دی منگ پی سوچو نکا او زمان مشران بزرگان صحابہ کرام یو یو منٹ پسے بے جانل او ہو بغیر ذکر نمگ ندا ٹیم لار بغیر دعوت و تبلیغ نمونگ ندا ٹیم لار بغیر دا جہاد نمونگ ندا ٹیم لار بغیر دا منزہ ندا ٹیم لار بغیر دا روجی ندا وقت لار دا سوش مفتو کے لار اس دا دین پا خمونگ دا ٹیم رانا وستو دا زمونگ
ناسوچی دا بے سوچی دا بے فکری دا غفلت تے زمان اللہ دے منگ دا غفلت دا جنو ساتھی. نو آدم علیہ السلام بدا خپل عمر شمیرہ سلویخ کالا چے کم زر شنو ملک الموت ورطران ساتھیں پورا دے ملک الموت یو سیز دے پیغمبر سر لگا مشورہ کئی دا داغی عزتی دا مشوری دا مطلب نا چے گرے پیغمبر دیر عمر غواری نو دیر ای ورطا نه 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 اگه تکی داسی وی پیغمبر تا چی اگه آغی که اگه کش دشی کولی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چی کلا ملک الموت راتا نو حضرت جبریل علیہ السلام ورسرده او ملک الموت راغی نبی علیہ السلام تا عرض کئی چی دا یو فرشته دا اسمان نرکوز شوا دی نمخ که ندر آغلی اجازت گواری جلال الدین سیوطی دی خصائص کبرا کلی کلی دیر خل چی داخل شو وی چی سیب دی خبر کول غواری وایا وی زا اللہ را لے گلے ما که دنیا کے جن نم خوخی او که دا اللہ ملاقات او را دیکی پیغمبر سے بیلی چی دا اللہ ملاقات میں نا دیکھ با اٹکی دا سی دی چی اغیر که دنیا جن با دی سوک سکی متیادیم پی نکی دا اللہ دا ملاقات پا مقابلہ کی چی دا اللہ ملاقات یا سرے دا رب ملاقات لزی پا دنیا سوک سکی خو اللہ دے مو دا خپل ذات سرا رشتون او خشتا ملاقات نصیب کی غٹا خبر دادا نو دا اللہ ملاقات تے خوخت دے که دا دنیا جن دے خوخت دے بس دیکھ اس پیغمبر ویلی شی دنیا جن میں خوخت دے حضرت نبی علیہ السلام حضرت جبریل علیہ السلام تا دا سی اکتل دا مشوری پا اندازا اے مرگرے دیکھت دا سی مشوری پا شکل خبر او نکللا جبریل علیہ السلام فو پوشو چی مانا مشورق واری وی سیب اللہ دل اختیار در کر دلی فرشتے پخلو باقی اللہ ستا ملاقات تر شوق کے دے کور خبر نورم مدیدار شو نورم ترسکون شو چی دا اللہ ملاقات تیو بیا اللہ ملاقات تا شوق کے دے وی امدل امریکا کار دی جاری کا بس اللہ ملاقات لازمو بیا شوق امدیراتا امدل امریکا کار دی جاری کا سو دمرا الفاظ دخلی مبارکینا وطل اللہم الرفیق الاعلی خدای بس زعغا بہتر دوستانا او بہتر رفاقت غوارم بس عائشہ بی بی فرمائی وی پویشو مچے اختیار و تمیلو شو بخاری شریف کی رازی منگ اغوار نکلو اللہ اغوار کر دنیا اغوار نکلو اللہ اغوار کر نو پیغمبر سر لگا گوندی مشورہ کی گی خدا اغا مشوری دا مقصد نی چی دی بوی دنیا میں خوخر دا اللہ پا مقال نو حضرت آدم علیہ السلام نا ملک الموت راغی وی چھے صدق سے مسئلہ دا نو اللہ ملک بیدما خلاتے مشتکن صبرا سلویخ کالا ویلی تا داود علیہ السلام لنو ورکڑی وینما خونا دے ورکڑی نسیہ و جحد حدیث کی رازی یہ روزک انکارو کا دا اغی دا دنیا دا عالم دا سے مثال دے لکا سڑی خوب ہوئی نی چاہ تا خوب یادی اچانا یہ رشی چاہ تا نم یادی نم تیر شی ییری و ییر نو دکہ انکارو کا نو رسول اللہ مبارک فرمائی اولاد با نم خبر ییری گو انکار کئی اغا سلویخ کم چی سلویخ کالے کم حضرت داود علیہ السلام تا ورکلی دی ان پا اقا سلویخ کم تی سال آرہ یو سکنڈ انتظار ورنکلی شو نو ما خبرم دے پوری کول رونو عمرونا بس تقسیم دی چالا چی کم وقت مقدر دے و مقرر دے پاغیبت ساخی جی اذا جاء اجلهم لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون نیو سکن مخی والشتا و نیو سکن رستو والشتا دا نیتا مقرر البت که ظلم و شیو انسان سر چا ظلم و کاغن با اللہ تا پوس گئی